په تاثیر شبقدر کې د فلاحي تنظیم دوابه فاؤنډیشن لخوا د علاقہی غریبانانو، کونډو، رونډو او ضرورتمندو سره وخت په وخت مختلف قسمه مرستې ترسره شوې دي چې ورسره ضرورتمند خلکو ته په مشکلاتو کې سناسي کمی راغلی دی. په دغه نور تفصیل ورو د حیات اقبال حیات په خصوصي رپورت کې. چې د ځان وی نو یوازې په میدان وی، چې د بل شي نو د هر یو سړی خپل شي، دا یو روښانه حقیقت دی چې کوم خلک د انسانیت په خدمت یقین ساتي او خپل ژوند یې د اولس خدمت ته وقف کړی وي، نو هغه خلک ټول عمر د خلقو په زړونو کې ژوند دی. په دغه خاغلو کې عارف احسان هم شامل دی چې د دوابه فاؤنډیشن شبقدر فلاحي تنظیم د سوري لاندې د کونډو، رونډو، د بیوزلو، بیدستو، د غریبانانو او مظلومانو، د بیکورو او سرتورو او د وړو او زړو لپاره په ځان شپه او ورځ یې وکړې ده. تر اوسه یې د شبقدر په سطح ګڼ شمېر فلاحي او د خیر ښېګړې کارونه ترسره کړي دي. د خپل تنظیم په کارکردګۍ او خدماتو د تنظیم مشرتابه عارف احسان خپل خیالات په دې ټکو کې سرګن کړي دي. الحمدلله د دوابه فاؤنډیشن بنیاد چې کوم دی په 2018 کې مونږ یې خو الحمدلله اوس فورې تقریبا 400 فورې دا هینډ پمپ مونږ په تاثیر شبقدر کې وکړي. 50 چې کوم دی د یتیمانو ودونه د جهیز لپاره غوښتا مونږ پیسې ورکړي. د 50 نه زیات چې کوم دی روزګار سکیم مونږه په شبقدر کې وکړو. دین علاوه فوډ پیکج ورکو. آج کله چې یخنی چالو شي نو الحمدلله غوښتا ګرمې کپڑے، ساده جرابې دا وته ورکو. کوم یتیمانان دي د مازور د فاره مونږه ویل چیرې ورکو. کوم مدرسه کې دا کارپیټ ضرورت دی، د قران پاک ضرورت دی، رحیلونو ضرورت دی. الحمدلله په تاثیر شبقدر کې هغه مونږه کړلو. دین علاوه تقریبا فوډ پیکج چې کوم دی ډېر یتیمانانو، غریبانانو ته د دوابه فاؤنډیشن سیټ نه رسي. کوم خلق چې د خپل معاشره او د قام د فلاح او بهبود او د خیر ښېګړې لپاره په زړه کې درد او جذبه لري، نو دا زموږ د ټولو شریک ذمہواری جوړیږي چې دغه خلکو سره اوګه پوګه ودرېګو او د خیر ښېګړې په کارونو کې د خلکو سره خپل برخه کردار ادا کړو. حیات اقبال، حیات، ریډیو اباسین نیټورک، شبقدر.